نن ستامل کیو گورا کروڑ پتیاں د زیارت حصے او سم ورتا رہے د کاکا سے زیارت یو دغه کړه ودا سالانا ما پسې مې اگان تل اور تل نه نه دي خام مخاب مال ګوره ما خو بوزي خو استاد کار مخه دا مې درته وله ولر څه چې مال زي چور پسې وره خدای شان ته وګوره چې وره لم پاغې زي کې اوس خزي دی چارا ته وې چې دا زیارت په یو نیم لک روپے کې کړی ته میاشت بس نور میں ارس پریخو پدغه می شورو کړ چا غیر سرورانه د بیا را تاو نه دا عقل بیا دا عقل بدی قوم کی څوک چي یو خزی مات وی چې په بو میاسه بوبو چې څوک اس کی خپونه بعد لاش نو ما ورته چې په بو میاسه په ګوره زیارت یو مړی دے ښه سړی تیر شوی قرآن لوی دے که په بو میاسب لوی دے په دین می پوی که ویل قرآن لوی دے ویل قرآن لوی دے قرآن لوی دے که د په بو میاسب هغه منجور لوی دے چې کوم هلته ناست یو جاروی مخېتی او په دې ښځو یې وهي ویل قرآن مال چې قرآن پہ چوف کے هغه چی کے تبرک زیاتی کا هغه مالگا کی زیاتی چی کمال تا دا منجور مخی تپرتا ویل قرآن والا کی زیاتی مال پہ غبر گوڑن دا شو پہ ٹپو کیے میں چی لاس تپے و نظر دینے لگی نو قرآن غن دی عظیم کتاب در سر دے اسے راوانا و پسر کی دا و سپی کوزان سرے ہوں مگا تو آئے چھ دا خدا پر ٹول کائنات کے سمرا اولیاء و بزرگان و قبرون و زیارتو ندی دا قرآن دا یو ٹکی قیمت لری دا یو ٹکی نو دمرا عظیم ڈاکٹر دے پکور کے پروت تے او تا کوزانے پا سر کرے دا شیخ مخ کے دے و شیخ نائے ور پسے دا و اس دا عقل بدے قوم کے سوکا چھے دا بالا کی چھ شقی ازلی شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد ازلی بدبخت پا نصیحت نکی دی باندے فولادی تورے ہو دا گردن تے ہوئے والتے ہو جو اس کو ٹک پشے کرنا دے دا پارا قانون پکار چے سو پورے دا مل قانون قرآن و حدیث شوئے نہیں خزا با پخپل زے باغیوی دا خدای نا سڑے با پخپل زے باغیوی الگ با پخپل زے باغیوی جنہیں با پخپل زے راٹنگو لے بینش اگر از میں لاور کی او خبر اکڑے دا پٹو لاور کی اور لگے دلے ماوے واللہ اس وقت تک میں آرام سے نہیں بیٹھوں گا جب تک عورتوں تمہیں سفید برکے پہنوا کر تمہیں گھروں میں نہ بٹھا پکور کے میں نے ایک انولی دادے رڑو گڑے ہوندے بتا سمانا ہونا گھر نن تامل کی ہوگا رہا چلک پخیتا موڑ دے رنبے کارے دادے چخزہ بر بننے او برا کا چادری اور پسر کی او دکور روزی خلقت ہوئی چھ دیتا ہوگا رہی بیو دا اشاری پاتی چھے میڑے ورطوی دادا کنا دے سڑو تو نور خوار چکلا ہے با دے حدا پوزا با پٹی دا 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 بکی کلے با دا دا کی کلے با دا دا کی کلے با دا دا کی شرم دلو پا شرمو نوش دا سکوم دے دا خلق قرآن
وګورئ که زه غلط فهم ده قرآن خبره ده قرآن زما نه دی دا هغه خدای دی چې څوک دې په یو منټ کې ایره کولی شي یو منټ دا دغه خدای کلام وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولا قرنا قرآن وګورئ قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن اے پیغمبر سړو ته ووایا چې ښځې وګورئ نظرونه ښکته وغورځوئ او ښځو ته ووایه چې سړي وګوري نظر ښکته وغورځوه نن چا پې عمل کړی تاسو دا شیخان چې ښځه وګوري نظر ښکته غورځوئ او لو ورته داسې برند شوې لکه د چیلي په شان لو داسې وربرند شي مونږ داسې کولی او بیا به ځان کم ځای ساتي وایي چېرته یو ښځه وګورې نظر ښکته کا او چې هم ښځې بیا به څه اوس خو بلته نشته ساری مېړه اوده پرته د دې کار داراوتی بیا دا زمونږ ملک شو زمونږ صدر صاحب ډولکی غاړه کې چې اسلام آ رہا ہے آ جائے گا آ رہا ہے مال د اسلام دا شیشه دی لکه دا کوڑکه چرګی چې کنه د سینې د هډوکې ماتی نو چې د کومې چرګې د سینې هډوکې ماتی نو هغه په هغې کې بچی نشي جوړولی ځکه هغه هغه یې له داسې رګړ نشي ورکړ کنی کومې چرګې د سینې هډوکې ټکې په یوویشتمه شپه بچی وباسي او چې د کومې چرګې د سینې هډوکې نه هغه په یوویشت کاله کې نه هم بچی نه وباسي نو مال دا کوڑکه چرګه ده یوویشت کاله یې په هغو کې نه هم اسلام نه راځي او نو د اسلام بچی برو ګوره به نن ستا ملک ګوره قدم بیرتا دمتوب او کنجرتوب قدم نن د وی سی آر دنیا ده او د ټلویزیون دنیا ده نن ستا ملک د معززینو کور کې وی سی آر بیا په ودونو کې ودونو کې پردای خزی ور کرے راغلی پردای خزی او بیا د پردو خزو وی سی آر جوړی د واده کور والا خبردار چې چا کر واده تلار نشه دې دې خدای غو ودونو او ورځ زمونږ مالت کې وادو زما کور والا واده دې ما چې ور نشه دې کم دلپ کور کې چې د پردو جنکو وی سیار جوړیږي هغه ذلیل ته کور ته ورځي وادنه دا غي مړی په تندر لگاوا ودونه په تندر لگا نن کور په کور دم توب وکړه لکه زما د ویر واده به ما کړ به وی سیار څنګه جوړ شي دا ستاسو پورتو شو او دا ما غیرت شو دا چرسه دیوال وی مینگا پختانه مینگا مینگا مالا مینگا نا دا شپی پا یو بجا سوک روانی پا موٹر کی دا پیا خورنا مینگا نا مینگا مینگا مکاوی مینگا لار وی و دل هوا ہوئے کے پسینا گلاب تھا و دل هوا ہوئے پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں لگا وقت اب پختانہ بچیو دا پختن دا خزے دا کپڑو زڑا ٹوٹا با پڈیرانم پلدی سڑی نلی دا پی خور کے ہو گو رہی دا دے خار خلق و تخلق کلوے ہم یہ بھی دیگر مولا شہری تے پتھان دا سوال پیدا کر دے شہری تے پتھان دا سوال پیدا کر دے ما شہری تے پٹھان دی گل نہیں گی میں خود شہری ہاں او دن یاد کرو کہ تواڑیاں رنہ دلاخاں پاندیاں ہوں گی
دلاخه به چولې دلاخه پرتوک د پاسه یو بل پرتوګو د لټېبو چې زما د پرتوک کپڑا په بورکا کې چرته پر دېس نه ها وخت چرته لا ټانګو تبه پردې تړلې وي بورکې سره خزبم په پردو والا ټانګه کې سیدان با په بورکا کې خپلوانو کارندتلې په ډولای کې بتلې چې د بورکی کپڑے هم چلته پردې سړې وې نن راشي د دې خلقو حال وګوره د بی بی فاطمې نوم هغه بل ارمې او شیته یې ما کې نه خدای دې به خو باسا سور له سوا کال او شو ځانم په وهلو وهلو بیړی تبا کړه بل چالم سپېړ نه دا ورکړ شیا تاسو د بی بی فاطمې بی بی فاطمه چې وفات شو وصیت یې چې زما جنازه د شپې او چته نه کړ د ورځې او چته نه کړ د شپې او چته ولی اسه نه چې او بیا زما جنازه د پاسه ډولای جوړه کړی چې زما د کفن کپړم چرته پردې سړې و دا د بی بی فاطمه وصیت نن شیاو ته مې تاسو د بی بی فاطمه نوم په کومه خوله علي تاغې د سطر د عالمو او معلم بل څه ورځو کې ستاسو د خزو عالم وو زما عزیزان عرض داو چې قران کریم قانون او د خدای کلام د خدای په کلام ته دلیل څه دی یو مزیدار خبره د زیار دی کې کوم په دې ملک یو ډله د پرویزیت ورته وي منکرین حدیث کراچۍ کې یو مجلس کې سره تیر پرویز صاحب ماته ویچ مولانا صاحب قران کریم کی موجودگی میں حدیث کو ماننے کی ضرورت کیا ہے مال پرویز صاحب میں آپ سے بھی ڈگری اونچا آپ سے ویچ وہ کیسے مالا آپ حدیث نہیں مانتے اور میں قرآن نہیں مانتا میں منکر قرآن ماتے ہوئے لا حول ولا قوت ملک سو بار لا حول ولا قوت تم میں اور مجھ میں کیا فرق ہے آپ منکر حدیث ہیں میں منکر قرآن ہوں بس بات ختم وچنی قرآن تو خدا کا کتاب ہے آپ کیوں نہیں مانتے بل بس بات ختم آپ مجھے یہ ثابت کر دیں کہ یہ قرآن خدا کا کتاب ہے تمہیں مان لو کیا قرآن کریم پہ اللہ تعالی کا دستخط ہے کہ یہ میرا کتاب ہے نہیں جبریل آپ کے سامنے قرآن لے کر آیا ہے کہ یہ خدا کا کلام ہے نہیں آسمان سے آواز آپ نے سنا ہے کہ یہ قرآن خدا کا کلام ہے نہیں آپ کو وحی القا وغیرہ ہوئی ہے کہ یہ قرآن خدا کا کلام ہے پھر کس نے کہا ہے کہ یہ قرآن خدا کا کلام اردو پڑھی گئی کس نے کہا ہے کہ یہ قرآن خدا کا کلام ماتوی پیغمبر نے کہا ہے کہ یہ قرآن خدا کا کلام مال پیغمبر کو 1400 سال ہو گئے کہ وہ گزر چکے ابھی آپ کو کس نے کہا ہے کہ یہ قرآن خدا کا کلام ماتوی حدیث میں نہیں آ رہے مال حدیث تو آپ مانتے نہیں ہیں حدیث تو آپ مانتے نہیں چپ شو سا چلو مال پرویز صاحب بات میں نے مان لی میں قرآن کو خدا کا کلام اس لیے کہتا ہوں کہ حدیث نے کہا ہے ٹھیک ہے آپ کے کہنے کے مطابق حدیث کو قرآن سے بھی پہلے ماننا پڑے گا جب قرآن مانو پہلے آپ حدیث کو مانیں گے پیغمبر کو مخبر صادق مانیں گے اس کے بعد آپ قرآن کو مانیں گے کہ یہ خدا کا کلام ہے
اچھا آپ نے تو آپ کی کہنے کے مطابق میں مان لیا، آپ نے خود تسلیم کر لیا ہے کہ حدیث کے بغیر قرآن کو قرآن نہیں کہا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی میں قرآن تو آپ یقیناً مانتے ہیں، اگر قرآن نے کہا کہ حدیث بھی خدا کا کلام ہے تو پھر تم تو کہتے ہو قرآن خدا کا کلام، اور میں کہتا ہوں حدیث بھی خدا کا کلام، جیسا حدیث گواہ ہے قرآن پہ کہ یہ خدا کا کلام ہے، اسی طریقے سے قرآن گواہ ہے حدیث پہ کہ یہ حدیث بھی خدا کا کلام ہے. پیچھے یہ قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ مال وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی. قرآن نے کہا ہے کہ میرے پیغمبر نے اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کی، اس نے جو کچھ بھی کہا ہے وہ میرا کلام ہے اور زبان ان کی. ماجر دزان نکیم کی بھی اجل سب کی تاسو خیال رہا ہے نو عرض میں داؤ چی قرآن گواہ دے پدی خبرہ چی حدیث ہم دے خدا کلام دے اگر چرتا دے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی. زما دے پیغمبر دزان ایو خبر نہ دے بیا پا وحی کی اقسام دے زما زیزان وحی لکہ سنگ جبریل رازی وحی خفی وحی جلی القا الہام خوب تو پیغمبر دام وحی من اللہ دار چا خوب غلط ہو زمونگا استاس خوڑو خوب ٹکوی نا دا مقربین خوب اکثر غلط کلپ کی صحیح ہوئی زمونگ خوبونا اکثر غلط اڑو غلط غلط دا پیغمبران خوب چے دے آ وحی من اللہ قدی سے دلیل قرآن گو رہی یا بنیا ابراہیم علیہ السلام خپل زوی ته څه وایي؟ وایي هغه آیات انی اذبحک فانظر ماذا ترا انی ارا فی المنام انی اذبح. بچیا خوب مې لیدلی چې زه تا لالو نو زوی ورته څه وایي؟ قال یا ابا تفعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. اے پلار اللہ چی در تصویلی ذرا غکارو کا تب سکے ستجدونی ان شاء اللہ من الصابرین. زب استاد چڑے لانے سمجھ سارے اما غکارو تو دا پیغمبر خوب چی دے عام وحی من اللہ بیا د خوبونو تعبیر یوسف علیہ السلام خوب لیدل پلار والا تعبیر اس د خوبونو په تعبیر ګور هر سړی نه پوهیږي. علامہ ابن سیرین ته یو سړی راغی وی جی خوب نه لیدل خوب لیدل او بل یو سړی ته ورغی ویلکه ما غوندي ملا ته راغی وی استاد خوب مې لیدل وی ښه دي لیدل وی دا خوب مې لیدل چې یو خپه مې په مشرق ده او یو په مغرب ده. ملا ورته چې خدای چش لیدلې نه بي اختیم زه دومره هر تخ پدې امولا ابراه لارو علامه ابن سیرین تا علامه ابن سیرین په تعبیر رویا کې لوې ما هغه ته چې دا خوب وي ورته بل چاته خودی نه دی وی وسیب دغه سی مولا ته مې ویل او غره ته داسي وی ویل بچیا کاغه ته نه وی ویل او دا تعبیر هغه درته نه وی داسي کړي کنه نو نن به ته د مشرق او د مغرب بادشاہ وي ستا د خوب دا تعبیر و چې اول هغه دا خوبونه هم که ګورې بیا چا پسې ور نه شي ګورې ما په خبره پوهېږي یو دا مسلې هر چا نه تپوس خدای او قرآن ته وګورئ مه کوه رضا مسله به سار یو سړی راغی د رضا مسلې تپوس کی یو ته ورغلی دی چرته دے الگ ددی خزے تیار ہو دلے
نو چې دی د دې خزي د لور چې دی الګ سره تیر او دلې نو دغه لورې په ناروا ده او د دې نورې خويندې په دی الګ روا دي مولا فتور کړی د لیکلی مور کم ځای کې دی په خون زدا کار کړی باړه کې پام و مولا غټ پټکې د ململ پسند مولا غرق پسی گدا کار دے ہوکو دیکھو گورے قانون دار قانون کم الک چی دا کم خزی تے ہو رہا ہوں دا دے خزی اڑان دے اور اس چی کل ہم لونا پا دے الک حرام شا دکہ دا الک دا دے خزی زوئی شو اوڑان دے اور اس چی ٹولی لونا دا دا خوین دے شو بس خبر خلاص شو ٹھیک شو کمی جینائی چی دا کم خزی تے ہو رہا ہوں دا خزی کا 2 کروڑ زامنی او دا آدم علیہ السلام نواله تر دې وخت پورې کده دی بچی کنه اټول الکان په دې جینه حرام دی ما په دې خبر پوه از جانب شیر دی اما خوښ شون و از جانب شیر خوار زوجان خوار قانون دا دوی پکې رئیستی چې نه دینه رستو کوي یا دینه مخ کې کوي وړاندې دی رستو دا پکې روا دی دغه الکه جینه ناروا دي چې دا کم سره یو ځای تیارم نو یو خو دې کې ډېر احتیاط کوو مسله به تپوس کې د اغه عالم نه چې اغه عالم مدرس عالم مفتی وي تا ته پته چې دا ښه عالم دی طالبانو ته سبق ویلی شي اسی د جمعتونه امامان چې دي د غریبانو کسز دکړي و غم ته هیر زکه چې د مولا واحد دکان داسې دی چې څوک دانې سودا ته د ورځې نه جمعت لراشي ور سره چې تبلیغي جمعت والا خه خلق دی ا جمعت تراشي ورونو کې نه څه بیان واوري بس دا اوسګار دی نو چې دا اوسګار دی ته ډیر کار والای په پاکستان کې کار والا ماتو ہے یو اکسین ماتو ویلی وی جی مون کارونه ډیر یو د زمون جماعت ته تبلیغیان راشي په زور امر یې ساری معلومات د اکسینانو کار والی نه انجینیرانو اکسین ما په جندل کې خوښ په پاکستان کې له اکسین چرته دی او انجینیر چرته دی اکسین خدای امریکای وایا اکسین خدای روس وایا اکسین خدای برتانیي وایا اکسین خدای چین وایا انجینیر د دې ملکونو وایا چې جازونه جوړواس پګمې ته خې جواب د ټخېټو تاسو خطبه بجو پوري په دفتر کې بسکټونه خورای او په سلور بجې چراشي هم بر سره میخي درته ځان تیار کړی اپرانی دې سرول له صدر روړ ته موځي دا ځین ما ته جندري ستاسو ډېر کار نو تر ما خامه مې خسرې او د ورځې په دفتر کې بسکټې خوري ستا انجینئری ما ته معلومه ده تر اوسه پورې څه کړي دي یو ماشه جوړ کړې ماشه یو ستنم جوړه کړې ده د بار ملک نه سپیر پاټ روغړې او ډیبرای پې ټیټ کې ودا پاکستاني سمبل دي او دا دبلی بي شروع کړې ټمبم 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 ته ګورو د دوی سرونو ته وګورو دا کپرې ټمبم جوړولې شي په اسرائیل کې خوده ټمبم وی په دنیا کې د ایټم بمو نه یو زدی نه جوړم ولی دی نه جوړم ځکه چې امریکا ته خفه کی او مونږ خدای امریکای خوریو نه تاسو خیال راغی رزیل او شیطان او حرامي ملک د امریکای نه په مخ دسمه کوي سوچا سمجھ سکیم لاندې مونږ تباہ کړي مونږ غر کړي خدای دې هم دې تباہ او برباد کړي خدای دې روس تباہ و برباد کی خدای دې اسرائیل تباہ کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین دعا وکړه اللهم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخره اللهم انا نسالک العفو والعافیه فی الدین والدنیا والاخره اللهم تب علینا قبل الموت وارحمنا عند الموت اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم ثبت اقدامنا على طريق النبي صلى الله عليه وسلم انت ولينا في الدنيا والاخره دعاؤں کی پہ اخلاص چدا مدرسہ
الله پاک کامیاب کی. او یوازی پا دی جماعت کی میں خوخا ندا دعاو کی چا اللہ دا مستقل بلڈنگ توفیق دے خلق و لور کی چی دے دا پارے مستقل بلڈنگ جوڑ کی او دا دے علاقی خلق کی خدا پاک اخلاص پیدا کی محبت پیدا کی دا درد پکی پیدا کی چی دے کی دا انگا بنگا طالبان رازی و قرآن و حدیث دکی دا لو یا زمواری دا علاقے پا خلق و عائد کی گی چی دا قرآن و حدیث بھی پا خپلم زدکی و بچو تے مخی نو اللہ دی توفیق در کی عزیزانو ار خیرات واو ری دا دا مروش پا دا جواندوش پا دا معرمش پا دا باروفادش پا دا ٹول چرا جمع کی او یو سپارا پی والی او دل تیراؤڑی دی جماعت تا چی چوک چنے با پکی سبق ہوئی پا خدای قسم دا تر قیامت پور صدقہ جاریہ کی دا توفیق دے خدای مونگا و تاسو ٹھول ترائی کی. وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد امانی و اصحاب. میرے صدر محترم اور حضرات علماء کرام اور میرے عزیز بھائی اور دوست، وقت کم ہونے کی وجہ سے میں کچھ تفصیلی باتیں آپ کے سامنے بیان نہ کر سکوں گا، اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے عادت بھی نہیں ہے تقریر اردو میں کرنے کا، کبھی اتفاق ہی نہیں ہوتا. آج کرتا ہوں، آج لاہوریوں کی خاطر کرتا ہوں. کیوں کہ لاہوریوں کا ایمان مجھے 1965 کے جنگ میں معلوم ہوا تھا. لاہوریوں کا ایمان مجھے 1965 کے جنگ میں معلوم ہوا تھا، اور لاہوریوں کا ایمان مجھے مفتی محمود کے ساتھ دینے میں بھی معلوم ہوا. تو میرے عزیزوں، مفتی محمود رحمہ اللہ تعالی و تبارک جب کبھی مجھے کہا کرتے کہ پنڈی آؤ یا لاہور آؤ، تو میں ان کو کہتا تھا کہ میں اٹکو پار لیڈری نہیں کرتا، میں لیڈر بننے کا شوق ہی نہیں کرتا، تو اس لیے میں ادھر جاتا ہی ہوں. ابھی چونکہ ان کے بچے مولانا فضل الرحمان کچھ ساتھیوں کی وجہ سے یتیم ہو چکے، تو اس لیے مجھ جیسے ضعیف اور کمزور کو بھی لاہور آنا، اور ان لوگوں کے ہاتھوں سے یتیم ہو رہے ہیں جن لوگوں کو مفتی محمود نے بنایا. کیا قومی اسمبلی میں خدا کی قسم ان لوگوں کو کوئی نزدیک نہ جانے دیتا؟ مفتی محمود کی برکت تھی کہ یہ بڑے بڑے پٹھوں والے بھی اسمبلی میں بیٹھے، یہ ان کی برکت. آج دنیا میں جو علماء کا نام لیا جا رہا ہے، خدا کی قسم یہ مفتی محمود کی برکت ہے. میرے عزیزوں، وہ بزرگ کہتے ہیں کہ دل پھکے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. وہ دیوبندیت جو شیخ الہند اور مولانا مدنی نے اور مفتی محمود نے اور مولانا یوسف بنوری نے بنایا تھا، وہ دیوبندیت آج پیسوں کی وجہ سے ضیاء الحق نے کاٹ دیا ہے. میرے عزیزوں، ہمیں کیا ہے؟ ہم تو بالواسطہ دیوبندی. یہ جو ڈائریکٹ مولانا حسین احمد مدنی کے شاگرد رہ چکے ہیں، آج وہ لوگ
امریکہ کے پیسوں پہ پاکستان میں کھیل رہے ہیں. آپ